د ډیمو امپورټینګ دپاره په دې منیو کې بدل کې لاندې یو آپشن راشي فیکر پریس، په دې باندې تاسو کلیک کوئ نو دې ځای نه فرست آپشن چې دی سیټینګ دی. په سیټینګ کې دا آپشن دی چې تاسو څه ډیمو ډیټا دې ته امپورټ کړي هغه ته تاسو ټوله ډیلیټ کولی شئ. دا ډېر ښه آپشن دی. دلته کې مطلب یو تاسو له یو ټیکسټ درکړی، دا ټیکسټ کاپي کړئ، لیټس گو ایټ، دا ټیکسټ کاپي پیسټ کړئ دلته او دا دې کنفرمیشن وشي چې د دې دپاره چې په غلطۍ باندې تاسو دا بټن کلیک نشي. نو دغه ټیکسټ په ټایپ کوئ او بیا به ډیلیټ وایي نو کم کانټنټ چې دی جنریټ کړی فیک هغه به ډیلیټ شي. د دې فایده صحیح د ډیولپمنټ کله چې یو اپلیکیشن یو سافټویر جوړیږي د هغې مختلف فیز وي. فرست فیز د هغې لکه ډیولپمنټ فیز وي، نو چې تاسو کله ویب سایټ په ډیولپمنټ فیز کې په هغې کې تاسو ډیمو کانټنټ امپورټ کړل، په هغې باندې خپل لی آوټ هر څه تیار کړو، بیا چې کله د پروډکشن فیز ته لاړ شي او ریل ویب سایټ یې خلک وزټ کوي نو تاسو به دا غواړئ چې ما کومه ډیمو کانټنټ دې ته امپورټ کړی لکه دلته کې دا هیلو ورډ چې دی دا لکه یو ډیمو پوسټ دی، دا زما نه دی پکار، دا یو ټیسټینګ پوسټ دی، دا به زه بیا ډیلیټ کوم. نو چې موږ د پوسټ نه زو یو هلته کې مینولی ډیلیټ کوو نو په هغې به لږ ټایم کنزیومینګ وي. نو دلته کې د دې آپشن په ترو باندې کم ډیټا چې وه هغه ټوله زه په یو ټایم په یو ډیلیټ کلیک سره ډیلیټ کولی شم. نو په دې باندې به زما ډېر ټایم بچت شي. دلته کې سیکنډ آپشن دی پوسټس. په پوسټس آپشن باندې چې کلیک کړو څومره نمبر آف پوسټ پکار د کم ډیټ پورې پکار مختلف آپشن سیټینګ په هغې کې وکئ، کم کم کیټګریز به په هغې کې او د هغې نه پس بیا کریټ وایي نو دا به چې دی پوسټس کریټ کړي. نو زه به داسې کار وکړم چې پوسټ کیټګریز ته لاړ شو، د پوسټ ایډ کولو لپاره به زه د دې کیټګریز وګورم، یو څو کیټګریز به ایډ کړم. دا ان کیټګرایزډ به زه ایډیټ کړم، دې له به زه جنرل نوم کړم. دا ان کیټګرایزډ ښه غونته نه ښکاري، جنرل به ورله ورکړم. دا جنرل شو. دلته کې به یو څو کیټګریز زه نوي هم ایډ کړم. هیلث د هیلث دا سپلینګ به هم صحیح کړو، HEALTH. د هیلث سپلینګ به هم صحیح کړو، بل به پکې ورکړو چې ټیک ټپس، ټیکنالوجي ریلیټډ کم ټپس او هغه پکې یو بل کیټګري به پکې ایډ کړو او دا به پکې ورکړو ایجوکیشن. دا یو څو کیټګریز مونږ سلیکټ کړئ. اوس په فیکر پریسر ته راشو پوسټ سیکشن ته، په دې کې پوسټ مینیوز ته زموږ څومره پوسټس پکار دي. زه یم چې دا 12 نه والا 15 به سلیکټ کړم، 15 to 11 to 12 پوسټ، 12 پوسټ هم جنریټ کړي ډېر شی دي. او ډیټ به یې کله موږ وایو چې دیس ایئر مختلف دغه به دې سلیکټ کړي کم ډیټ ته پورې، خو دغې دونه ضروري نشته ځکه چې موږ دا دغه کوو یو ډیمو جوړو او دغه فیک کم دغه به جوړی، پوسټ به جوړی، پیجز به جوړی، پوسټ ټایپ نور صحیح هغه هم کسټم پوسټ ټایپ هم بیا موږ کریټ کولی شو، هغه به کوم بیا نیکسټ چېرته سیکشن کې وګورو. نو موږ وایو چې صرف زموږ پوسټس پکار دي، پیجز یې نه دي پکار. پیرنټس چې د دې سب پیرنټس پوسټ څه به وي که نه نو دغه هم زموږ نه دی پکار. کمنټس به پې الاو وي، دا صحیح دی. اتر چې دی اتر به ایډمین یې دلته کې کم یوزرس چې یا ټول به راواخلي، ایډمین اتر نه به وي. دا بل به کې هم سلیکټ کړو، زه عبدالله خان، دا به کې هم څه پبلش کړي او نو کانټنټ سایز به یې څو 15 to 3 to 15 5 to 15 دا به هم زه ډیفالټ پرېږدم. نور کم ټیکس به پکې یوز شوي، پلیس هولډر ټیکسټ به پکې رقم ځای نه اخیستی شوي، ټیکسانیمیز کې به صحیح کیټګریز او دغه به په کم کیټګري کې ایډ کول دي، کم ټیکس کې هغه هم تاسو سلیکټ کولی شئ. زه به دا ټول د دې ځای نه سلیکټ کړم کیټګریز. دا څلور کیټګریز مې سلیکټ کړي. تاسو ټیکس سلیکټ کول غواړئ، ټیکس پکې هم سلیکټ کولی شئ، ټیکس به پکې هم زه سلیکټ کړم چې دا ټیکس پکې انکلوډ کړم. او دغه چې دی دا د کوانټیټي چې څونه دغه په څومره کیټګریز کې لکه دا پوسټ راتلی شي. نور د دې آپشنز دونه ضرورت نشته. تمنیل، ایمیج تمنیلز، د هغې سایز، د هغې آپشنز، نو بس دا آپشنز هم چې کوم سلیکټ کړل صحیح دی او د دې نه پس موږ جنریټ کړو. د جنریټ نه پس په دې کې د دې ته د انټرنیټ ضرورت دی آی تھنک. نو دی به بیا جنریټ کړي آپشن دغه فیک پوسټس په جنریټ کړي. زما یې جنریټ نه کړل، کیدای شي ما ته مسله راغله، خو تاسو ته به ځکه مسله نه راځي چې دا ما په زیمپ باندې ټیسټ کړی، په زیمپ باندې په دې کې مسله نه راځي. خو ګورو چې دې پوسټ جنریټ کړي که نه. پوسټ نه دي جنریټ کړي،
نو مطلب دا چې زما په زیمپ کې څه مسله زیمپ نه سوري ویلټ زه یوز کوم نو دې کې اکثر کې کم ډیمو کانټنټ چې زه امپورټ کوم ماته په هغې کې پرابلم راځي نو هغه تاسو چې یوز کوئ زیمپ په زیمپ کې به تاسو ته دا مسله نه راځي او په نیکسټ ویډیو کې به زه تاسو ته ومخیم چې دا کانټنټ دا به پروسس به کوو خو هغه به لږ فاسټ وي تاسو ته به پته ولګي چې دغه کانټنټ ما سیم امپورټ کو خو ماته به کې مسله رانغله نو دا دې ته به دغه کانټنټ امپورټ کوي جنریټ بټن باندې چې کلیک کوي کانټنټ به امپورټ شي